بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ سره ټاپک چې کوم دی نن مایکروسافت ایکسل او مایکروسافت ایکسل کې ډوپلیکیټ ریموټ ډوپلیکیټ لیټ سپوز دی په تھرو باندې ډوپلیکیټ ویلیو مونږ څه شو کولی ریموو کولی شو او ډوپلیکیټ ویلیو چې کوم دی مونږ فایند آوټ کولی شو. فار ایگزامپل مونږ سره نیم دی او دلته چې کوم دی جاب دی کلیر شو او بیا دلته لیټ سپوز سیلري ده صحیح شوه. هغې نه بعد نیمز کې اسد دی او بیا لیټ سپوز جان دی او بیا لیټ سپوز خان دی او بیا لیټ سپوز اگین زموږ سره اسد دی صحیح شوه. بیا دا انجینیرز دی او دا بل چې کوم دی ډاکټر دی او دا بل چې کوم دی کلرک دی داسې او دا بل چې کوم دی زموږ سره ټیچرز دی کلیر شوه. ټیچرز د هغې سیلري چې کوم دی مختلف فارمیټ سره مونږ داسې څه کوو انټري کوو. نو اوس مونږ وو چې ریموو ډوپلیکیټ کلیر شوه چې اوس ډوپلیکیټ ویلیو مونږ ته څه کا فایند آوټ کړو کلیر شوه. نو اوس په نیم کې چې کوم دی مونږ ته څه کا ده ریموو کړه کلیر شوه. نو دلته نه اوکې نو اټومیټیکلی یو ډوپلیکیټ اسد چې کوم دی هغې څه کړو ریموو کړو ختم یې کړو کلیر شوه. هر څه یې وله څه کړه لرې کړه جابس سیلري ټوټلی چې کوم دی ډوپلیکیټ ویلیو دی په تھرو ته څه شي کولی ریموو کولی شي. نیکسٹ نمبر ډیټا ویلیډیشنز دی چې ډیټا ویلیډیشنز د مختلف پرپز دپاره مونږ څه کوو یوز کولی شو. فار ایگزامپل دلته مونږ لاړ شو ډیټا ویلیډیشن او بیا ډیټا ویلیډیشن کې چې کوم دی فرسټ اف آل دلته نه مونږ ځان ته یو میسیج وغیره چې کوم دی ورکولی شو په دې فارم سره صحیح ده. چې د هغې دپاره لومړی مونږ څه وکړو دلته یو ایریا سلیکټ کړو داسې یو ایریا مونږ سلیکټ کړو او بیا لاړ شو په ایریا نه ډیټا ویلیډیشن ته او ډیټا ویلیډیشن کې بیا دلته لاړ شو انپوټ میسیج کلیر شو. انپوټ میسیج کې ځان ته چې کله غلطي کوي نو یو فارمیټس یو کمنټس چې کوم دی ته څه شي کولی لیکلی شي یو ټایټل ورکولی شي چې لیټ سپوز سټاپ کلیر شو. چې کله زه ایرر کوم نو بیا دې سټاپ کېږي او ما ته دې دا راړی چې لیټ سپوز پلیز او هغې نه بعد انټر کوریکټ ویلیو انټر کوریکټ ویلیو کلیر شو کوریکټ ویلیو انټر کوریکټ ویلیو دا مونږ دلته څه کړو انټري کړو کلیر شو. اوکې نو د اوکې سره اټومیټیکلی سټاپ پلیز انټر کوریکټ ویلیو خو آلریډي مونږ ته په دغه ځای باندې څه شو رالی. بیا راځو دلته سیټینګ ته او سیټینګ کې چې کوم دی مونږ څه کوو هول نمبر کلیر شوه. نو فرسټ اف آل هول نمبرز مونږ سره د څه لپاره یوز کېږي اپلای که په دغه ځای باندې نو په هغې کې لومړی چې کوم دی زموږ سره بیټوین دی او بیا چې کوم دی هول نمبر دی نو لیټ سپوز زه ویم چې مینیمم او میکزیمم د 1 نه واله لیټ سپوز تر 20 پورې نمبرز دې زه دلته مینشن کوم او هغې نه علاوه دې چې کوم دی نورې نمبرې په دغه ځای کې نه مینشن کېږي کلیر شو. یو ریسټرکشن ته ولګو ځان ته. نو اوس وګوره دلته مونږ لیکو 1 کلیر شوه او بیا د هغې نه بعد 22 لیکم او بیا ټیب پریس کوم نو آلریډي تا ته به وایي چې د ویلیو انټرډ از ناٹ ویلډ کلیر شوه چې انټرډ ویلډ چې کوم دی تا خو ریسټرکشن لګولی چې ویلډ ویلیو چې کوم دی څه که ولګوه اوس سمپل 2 ورکړه نو 2 به ایکسیپټ کوي اوس 3 ورکړه نو بیا به هغه میسیج تا ته څه کېږي اګر کېږي. نو دا ډیټا ویلیډیشن په تھرو ته داسې ریسټرکشن لګولی شي. ایرر الټ دا مو ته چینج کولی شي دیس نه کلیر شو. ټایټلز هم ورکولی شي همدغه شانتي لیکلی شي چې سټاپ کلیر شوه او پلیز انټر کوریکټ کلیر شو. داسې یو میسیج دی تا ته راځي پلیز او بیا انټر کوریکټ ویلیو کوریکټ ویلیو صحیح شوه کوریکټ ویلیو داسې مونږ هم داسې شو کولی انټر کولی شو. بیا د هغې نه بعد مونږ به څه ولګو اوکې کلیر شوه. نو اوس دلته 3 ولیکه کلیر شوه. نو اوس د هغې نه بعد پلیز انټر کوریکټ ویلیو کلیر شوه. تا ته اټومیټیکلی میسیج چې کوم دی څه شو رالی. بیا ریټرای که اگینسٹ دلته 3 ولیکه نو بیا ایکسیپټ دی بیا ډبلیو کلیر شوه بیا
press enter نو کم خانه کې چې تا کم سجیشن اخیستی ترې دپاره نو هغه میسیج به هلته تا ته څه کېږي اکر کېږي. هغې نه بعد بیا دا ټوټلی سلیکټ کا صحیح شوه او واپس لاړ شه ډیټا ویلیډیشن او ډیټا ویلیډیشن کې چې کوم دی زموږ سره بیا آلریډي ډیټا ویلیډیشن کې زموږ سره اوس انپوټ میسیج ورکې ارت میسیج ورکې سیټینګ ته لاړ شه اگین صحیح شوه دې کې هول نمبرز مونږ وکړو نو اوس زموږ سره ډیسیمل نمبر مونږ کوو کلیر شو ډیسیمل نمبر چې آیا ډیسیمل نمبر د 1 نه واخله د 2.94 یې مونږ ته څه کوه ایکسپټ کوه 2.94 نمبرز ایکسپټ کوه نور ادروایز نور ما ایکسپټ کوه اوکې اوس دیس کې چې کوم دی مونږه لیټ سپوز 1.3 ولیکو کلیر شوه صحیح شوه دا ایکسپټ کوي بیا 2.9 ولیکو کلیر شوه دا به ایکسپټ کړي بیا د هغې نه بعد 2.10 ولیکه کلیر شو 2.10 نو بیا اټومیټیکلی تا ته به 2.10 صحیح شوه 1 شو او بیا دلته څه ولیکو 2.10 لیټ سپوز دا موږ ولیکو او بیا دلته دی سوري دیس کې ولیکه موږ دا ایریا اخیستې که نه بیا 2.10 لیټ سپوز دا انټر کوو بیا دلته 3 لیکو 2.9 پورې ریسټرکشن هم لګولی 3.1 صحیح شوه نو اوس اټومیټیکلی تا ته به بیا غټ چې کوم دی څه کوي نه ایکسپټ کوي نو داسې ریسټرکشن تاسو څه شئ کولی لګولی شئ. هغې نه بعد بیا مونږ یو ایریا واخلو داسې صحیح شو او واپس لاړ شو ډیټا ویلیډیشن او بیا ویلیډیشن کې چې کوم دی زموږ سره دلته لیسټ کلیر شو هول نمبر صحیح شوله لیسټ any value دا خو کنسیډر کوي نو بیا لیسټ صحیح شو چې لیسټ سلیکټ کو نو سورس لیسټ فار ایگزامپل 5 ورکو صحیح شو دې ته څه ورکو 5 صحیح شو دا 5 هم ورکو او دلته نه اوکې ولګو صحیح شو یا نیمز ورکو دلته صحیح شو هغه لیسټ 5 دلته زموږ څه صحیح شو ته لګولی شي نور څه به نه شي لګولی صرف د هغې نه به ته څه کې د دې نه هغه به لګې بیا د هغې نه بعد د ویلیډیشن او بیا لیسټ 5 نه دا لرې کا دلته نیمز ورکولی شي زموږ سره اسد کلیر شو کاما زموږ سره علي او بیا کاما جان صحیح شو دا لیسټ کې موږ نیم ورکو صحیح شو د هغې نه بعد اپلای کو بیا اوکې نو اوس دلته دا لیسټ کولاو کا اسد علي جان کلیر شو دا به اوس ته څه کې ایکسپټ کې ادروایز نور شیزونه ته دې نه علاوه چې کوم دی ته نشي ایکسپټ کولی فار ایگزامپل علي صحیح شو علي به کېږي که نه بیا چې کوم دی ذاکر شو صحیح شوه نو ذاکر به نه ایکسپټ کوي ځکه چې هغه خپل لیسټ کې دا نه دی راوستی نو داسې کریټیکل ډیټا چې هغه ته څه کول غواړي ځان ته ویلیډیشن روټس په تھرو باندې یو فارمیټس کریټ کړي او ته وایې چې زما نه ایررز نه کېږي نو د هغې په تھرو بیا ته هغه لګولی شي اوس اګین اسد نو اوس اسد باندې موږ ته څه دغه نه کوي ځکه چې دلته لیسټ کې زموږ سره صرف موجود دي بیا هغې نه بعد چې کوم دی زموږ سره ډیټا ویلیډیشن صحیح شو او ډیټا ویلیډیشن کې بیا نیکسٹ نمبر چې کوم دی زموږ سره ټاپک چې کوم دی په دې کې ډیټ کلیر شو ډیټ مطلب دی نو ډیټ آلریډي موږ وو چې آیا داسې ډیټا چې 2004 نه والا صحیح شوه 2006 تر منځه زموږ سره دا ریکارډس ایکسپټ کوه کمپیوټر ته وایي شا څه اپلای کړي او ته پرې داسې ریسټرکشن ولګې ادروایز نور چې کوم دی ما ایکسپټ کوه بیا اوکې ولګې نو اوس دلته راشه دلته ولیکه چې 2 او بیا سلیش 2020 او 20 بیا سلیش 2000 لیټ سپوز 4 ولیکو که نه 2004 دا ایکسپټیبل وایي ناٹ ایکسپټیبل کلیر شو ډیټ دی ایئرس موږ ورکو نو بیا وګوره دلته 2004 لیټ سپوز دا ایکسپټیبل شو کلیر شو اوس دلته 2006 ورکه دا به نه ایکسپټیبل ایکسپټیبل دی بیا 2007 ورکه نو بیا به درته کوي آپشن څه شي راشي نو داسې ایئرس وایز ریسټرکشن چې کوم دی تاسو څه شئ کولی بیا لګولی شئ نو دې لپاره دا یوز کېږي هغې نه بعد بیا زموږ سره ډیټا ویلیډیشن او بیا ویلیډیشن کې چې کوم دی زموږ سره
ټایم دی کلیر شو چې ټایمز د څه لپاره یوز کیږي لکه دې کې اوس کلاکس دي آلریډي موږ ورته دلته مینشن کړو صحیح شوه دا ورته مینشن کړو چې اوس زموږ سره ټایم د 1 او کلاک نه واخله کلیر شوه د 1 او کلاک نه واخله تر د یوې نیمې پورې دې پورې ټایم ایکسپټ کوه کلیر شو 1 او بیا ډبل کوټس او بیا دلته 30 داسې دی که نه او بیا د هغې نه بعد اوکې ادروایز نور ما ایکسپټ کوه نو دلته موږ ولیکو چې 1 ډبل ډاټ او دلته 5 کلیر شوه نو دا ایکسپټیبل دی که نه او که چېرته زه داسې ولیکم چې 1 ډبل 5 او 32 کلیر شوه نو بیا به زموږ سره ناٹ ایکسپټیبل ځکه چې هلته موږ په دې کې څه دي دا راوستي دي هغې نه بعد بیا به څه کوو نیکسٹ نمبر چې لاړ شو ډیټا ویلیډیشن او ډیټا ویلیډیشن کې چې کوم دی زموږ سره بیا ټیکس لینت دی کلیر شو چې ټیکس لینت مطلب څه شی دی آیا ټیکس لینت د سایز چې کوم دی د دې نو هغه دی زموږ سره د 5 نه واخله کلیر شو د 7 پورې وي 5 to 7 یا چې کوم دی موږ داسې ورکړو چې 1 to 5 ولا ورکړو کلیر شو دلته 5 ولیکو او بله چې کوم دی موږ څه ورکړو 1 ورکړو 1 to 5 او بیا دلته څه ولګي اوکې نو اوس دلته ولیکو چې لیټ سپوز زموږ سره اسد کلیر شو دا ایکسپټ شو که نه اوس دا لینت صحیح دی خو که چېرته زه دلته ولیکم چې اسد او سپیس کې HAN خان نو دا لینت چې کوم دی سیوا شو د 5 نه نو داسې یو ریسټریکشن تاسو څه شئ کولی لګولی شئ نو دا زموږ سره ډیټا ویلیډیشن دی کلیر شو چې په دې باندې مختلف کارونه موږ کولی شو صحیح ده او بیا کاسټم دی نو کاسټم کې په خپله سړی څه شي کولی کریټ کولی شي